اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان محمد طارق تیز د زیدا واټون جنرل کونسلر د پارا خپل ملګرو خپل خپلوانو او مشرانو کشرانو عذرولې يم جی او د متفقہ امیدوار يم د نیوی چم د واټون جی یار جی بس موږ چې عوام خدمت کو او خپل چې سوم د غوڼه کیږي جی من د تړلی وو جی چا مسئلے دینا مخی خلق ڈر کسان کتلی دی او دی پیتا پکی منگ دم مکرا کی انشاءاللہ تاسو برمایو سکی گئی نک خیر انشاءاللہ زمین دو انشاءاللہ زمین خود اللہ نا پورا بروسا دا اللہ بم کامیابی پدی خپل دا گئی لکہ چی منگ دو خدمت پا مکرا ہوتی ہو خدمت پا کوئی انشاءاللہ دا وامو او دو خپل خلق و دو خپل و مشران و کشران و جسی اسی منگ خدمت تا تابیدار ہو چی سٹیم چا سے وی دی حاضر ہوا تھا جی او نور بس دی خپل خلق ته موږ معلوم یو جی نو مسئلے خو جی فکر دی دی بس مسئلے خو وخت وخت سره نور مرضی سلارو د کوسو سد نالو جی سد ټاس پرمرو کنه جی او ان شاء الله به دی موږ پورا کوشش کوو چې س پلمنډه وو جی خپل هر ځای ته بزان رسو او د ټولو ته دا پیغام دی چې بس موږ کامیاب کړئ انشاءالله تاسو به مایوسه کیږئ نه خپل برکوت سار سات پدر درکو که خیر انشاءالله 19 دسمبر دا بلدیاتی الیکشن ټولو عوامو له پکار دی چې ښه پرامن ماحول کې راوځي جی او خپل اوټ ورکي ځکه دا د هر سړی حق دی او خپل چې کوم خو تخکاری کوم خدمت بنده لکه جذبې سره څوک راوتي هغه دې اوټ پول کی او 19 دسمبر د خپل ورونو له مشرانو کشرانو له جی او دې په کار دي چې خپل جذبې سره وځي جی او خپل اوټ کاس کی او اخیری پیغام زما دا دی چې په 19 تاریخ پرم نه طریقې سره دا خپل راوځي جی او خپل اوټ کاس کی او غم خادي په کې مخرب وي ځکه چې دا خو الیکشن وزیر راځي او دا ورولای دي جی خپل ورولای مخرب وي او ان شاء الله بس نور تاسو خپل پرم نه جی جنگ جګړه پکې مکوي جی دا به زما یو تاسو ته پیغام وي.